او شريط دي خوختي او شي بشريط دي خوختي ها او حمزه شي باز دي خوختي او زرداري زرداري دي خوختي ده سره دي نه خوخته زرداري زرداري کې ده سره نه خوخته او ایمل ولی سیب دی خوخته ایمل ولی دی ولنه دی خوخم ایمل ولی دی سره نه دی خوخم او ابی لول بټو دی خوخته اره بی لول بټ ټیم نه دی خوخه بل پکې سوک دی او ها عمران خان دی خوخته عمران خان دی وختي هلا عمران خان دی وختي ها عمران خان دی وختي دي دا نور دی ټول بده شي عمران خان دی بده شي ها ده سيدنا ها